سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 14مې ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره 12مه ویډیو کې موږ پر ریزر ټول، بیکګراوند ریزر ټول او میجیک ریزر ټول باندې کار وکړ. نن راځو دوستانو ګریډینټ ټول، پینټ بکیټ او 3D میټیریل ډراپ ټول پر دې باندې کار کوو. دوستانو ساده ګریډینټ ټول د لارې تاسو کولی شئ چې څو رنګونه سره ګډ کړئ. مثلا زه راځم دا د څو موخو دپاره کارول کېږي. دوستانو زه راځم دا رقم یو صفحه ما جوړه کړې ده، غواړم چې دلته ډیزاینینګ وکړم، خو زه غواړم بیکګراوند داسې جوړ کړم د دا ډیزاینینګ چې هغه څو رنګه سره ګډ وي. نو دغه دپاره هم زه ګریډینټ کارولی شم. او بل ګریډینټ دوستانو د دې دپاره هم کارول کېږي چې تاسې غواړئ یو عکس نوکئ، افیکټ ورکړئ او نوکئ سټایلیش کړئ. دغه دپاره هم تاسې کولی شئ ګریډینټ کار کړئ. زه راځم اول دا بیکګراوند په جوړوم. دوستانو په دې ځای کې تاسې کولی شئ چې ګورئ څو رنګونه دې سره ګډ کړي دي، جوړ پراته دي. موږ کولی شو چې هغه هم چیش کړو، کار کړو. زه راځم دا انتخابوم او بیا راځم دلته فقط داسې یو کلیک کوم. ګورئ په دې باندې مختلف ډیزاینونه تاسې کولی شئ چې چیش کړئ، جوړ کړئ. زه راځم په دې ځای کې دوستانو کولی شئ چې دلته کلیک ولګوئ او دلته خپله هم جوړ کړئ، خپله نوی ګریډینټ جوړ کړئ د څو رنګونو څخه. دغه دپاره فقط راځئ دلته یو ساده ګریډینټ انتخابوئ او په دې ځای کې رنګونه ورته انتخابوئ. ګورئ دوستانو رنګ چې تاسې انتخاب کړئ او په دې ځای کې چې شي کېږي اوپیسټي به زه ورته ډېره کړم او د دې اوپیسټي هم په دا ترتیب سره زه غواړم چې دا چیز کوم یو نوی ګریډینټ کوم. ګورئ دلته بیا دی راځي ماته، دا به زه اوکې کړم. اوس دا ما خپله دا ګریډینټ جوړ کړئ. ګورئ دا دوه رنګه دي سره ګډ دي. تاسې خپله هم جوړولی شئ، داسې نه چې تاسې یوازې د دې جوړ شوي کارولی شئ، بلکې کولی شئ چې پر دې ځای باندې کلیک ولګوئ او خپله هم د رنګونو چیش کړئ، سره ګډ کړئ او جوړ یې کړئ. راځم دوستانو په دې ځای کې بل ګریډینټ مثلا زه دا انتخابوم. نو دلته دا څو ډوله موږ لرو دوستانو. یو ساده لاینر ګریډینټ دی دوستانو چې هغه د یو سته لاین شکل کار کوي. ګورئ او بل دوستانو بل ګریډینټ چې بیا دی دوستانو هغه د رډیل ګریډینټ په نامه دی دوستانو، چې هغه په منځ کې یو شعاع رقمه لکه لمر داسې یو دغه ورکوي. دوستانو تاسې وګورئ که دی کار کوي، په دا ترتیب سره دی موږ ته کار کوي. دا نو یوازې په دا ګریډینټ کې نه، بلکې چیرې تاسې بل ګریډینټ کلر انتخاب کړئ په هغه کې هم دی په دغه ترتیب سره کار کوي. ګورئ او بل دوستانو په دې ځای کې انګل دی، انګل ګریډینټ دی، نو هغه داسې یو انګل یا زاویه رقمه. ګورئ دوستانو دی په دا ترتیب سره. په دې ډېر ښایسته ښایسته بیکګراونډونه تاسې جوړولی شئ. اوس مثلا دغه ژړ رنګ ستاسې نه دی خوښ، کولی شئ چې دلته ژړ رنګ ورته واړوئ، چینج یې کړئ. مثلا واړئ دا رقم یو رنګ کړئ، اوکې یې کړئ، دلته نیو پریس کړئ، نو بیا ستاسې ته ثبتېږي. اوس زه راځم دا ایسته کوم. ګورئ دوستان ژړ رنګ یې ځینې ایسته کړئ، هغه ګریډینټ دی خو ژړ رنګ یې ایسته کړئ. نو کولی شئ په دې ډېر ښایسته ښایسته بیکګراونډونه چیش کړئ، جوړ کړئ. او بل دوستانو په دې ځای کې بل ډول دی د ګریډینټ ریفلیکټډ ګریډینټ دی، بیا په دا ترتیب سره د دو د لاینر تقریبا ډېر فرق نشته. دا ټول ډولونه دي. او بل دا ډول دی دوستانو چې دا بیا د ډایمنډ په نامه دی، د الماس. ګورئ دوستانو داسې یو الماس رقمه شیپ موږ ته رسوي. په دې هم کولی شئ چې مختلف بیکګراونډونه جوړ کړئ. اوپیسټي یې دا او دغه نورمال حالتونه دي دوستانو. په دې کې ډیزالو، ډارکن دا بیا ټول په یو عکس کې ښه معلومیږي. مثلا په دا عکس کې زه غواړم چې یو ګورئ دوستانو په نورمال شکل کې دی ټول عکس پټوي. خو زه هم یا عکس ماته مه پټوه، نو د نورمال څخه یې واړوئ ډارکن ته. ګورئ دوستانو بیا په دا ترتیب سره تاسې کولی شئ. مثلا زه دلته راځم په دې ځای کې زه به یو بل انتخاب کړم، مثلا دی به انتخاب کړم او په دې ځای کې به بیا دلته هم کولی شئ چې ډولونه یې چیش کړئ، پر اپلای کړئ. زه راځم زه ورته وایم چې ماته دا انتخاب کړه. زه راځم دا ایسته کوم، دی لا ډېر نه پکښې معلومېږي،
د به هغه انتخاب کړو. ګورئ دوستان دا ترتیب تاسې کولی شئ چې دی کار کوي او بل مثلا د ډارک څخه یې اړوئ مولټیپلای موډ ته او بیا په دا ترتیب سره یې دا ټول ډولونه دي دوستانو چې هر یو لایټن دی. مثلا ګورئ په دې ترتیب تاسې کولی شئ چې د خپل عکس ډیزاین مکمل واړوئ. لایټن موډ دی مثلا د لایټن موډ مو نه دی خوښ سکرین موډ دی. هر موډ چې ستاسې خوښ وي تاسې کولی شئ چې هغه چیز کړئ اپلای کړئ. مثلا سافت لایټ دی. ګورئ دوستان دا بیا دا رقم نه معلومیږي. ګورئ دا داسې معلومیږي چې په دې ساحه کې دا ځان ته یو ډیزاین سو مثلا او نور عکس یې فقط لږ خام کړي او سره رنګ ته یې واړوئ خام سور رنګ ته. په دې ځای کې مثلا زه ورته وایم چې پین لایټ دا بیا ټول عکس ماته نیسي. نو دا ډولونه یې تاسې کولی شئ چې پر عکس باندې چیز کړئ اپلای کړئ او د عکس څخه ښایسته یو افیکټ لرونکی عکس جوړ کړي سټایلیش عکس جوړ کړي. نو دا د ګریډینټ کار دی دوستانو. او بل پینټ بکیټ ټول دی د دې لپاره کارولی شو دوستانو چې موږ غواړو یو ساحه په عکس کې یا په یو ډیزاین کې رنګ کړو نو د هغه دپاره موږ پینټ بکیټ کاروو. دوستان زه راځم دا انتخابوم. مثلا زه غواړم چې په دې عکس کې دغه یوه ساحه چې کم ځان ته رنګ کړم. ګورئ دوستان په دا ترتیب سره تاسې کولی شئ چې هغه ساحه چې کړئ رنګ کړئ. او بل دوستانو مثلا موږ شیپونه جوړ کړي دي په شیپ کې بیا دی تر ټولو ښه کار کوي. زه غواړم چې هغه چې کوم هر یو ځان ته رنګ ولري نو د هغه دپاره موږ کولی شو چې دی کار کړو. زه راځم خپل هغه شیپ چې تاسې انتخاب کړئ دی بیا ډېر ښه کار کوي. مثلا زه دا ریکټینګل دی دا رقم رنګوم دوستانو. الیپس د دایرې ته بیا بل رنګ ورکوم. مثلا زه دې ته دا رقم رنګ ورکوم. نو دغه دپاره هم دی کارول کېږي. بیکګراونډ رنګ ورکوئ دغه دپاره هم تاسې کولی شئ چې د ده څخه کار واخلئ. ګورئ نو پینټ بکیټ ټول د رنګ ورکولو دپاره دوستانو فوټوشاپ کې چې موږ کاروو هغه پینټ بکیټ کاروو. او که چیرې دوستانو 3D ډیزاین یې 3D شیپ یې د هغه دپاره بیا 3D مټیریل ډراپ ټول دی. په دې باندې بیا هغه ته موږ رنګ ورکولی شو. زه راځم دلته یو نوې صفحه به زه جوړه کړم د کنټرول ان د لارې او دلته راځم زه به یو ریکټینګل رسم کړم په دا ترتیب سره. اوس به دا زه 3D ته واړوم دوستانو. دا به زه ایسته کړم او دلته به راسم 3D ته او نیو 3D extraction from selected layer yes. اوس دوستانو که غواړئ چې دې ریکټینګل ته موږ رنګ ورکړو نو د هغه دپاره بیا موږ کولی شو چې ګورئ دوستان دا یو 3D شکل سو. نو د هغه دپاره موږ کولی شو چې څه کار کړو 3D مټیریل آی ډراپر کار کړو. البته مټیریل ډراپ ټول. نو راځم په دې ځای کې رنګ ورته انتخابوو. دا د خپل رنګونه دي. مثلا غواړم چې زه دا رنګ ورته ورکړم یا دا رنګ. نو فقط راځئ پر ساحه باندې کلیک لګوئ د هغه ساحې ته هغه رنګ ورکوي. دلته نور سیټینګ هم ورته ورکولی شي مثلا ریفلیکشن دی یا ساده او نور سیټینګ دی چې دا د خیر په 3D منیو کې نور هم وایو. دلته هم فقط دومره وویله چې 3D مټیریل ډراپ ټول د 3D عکسونو یا 3D شیپونو د رنګ ورکولو دپاره کارول کېږي. په راتلونکي درس کې به دوستانو پر بلر ټول، شارپن ټول او سمچ ټول باندې کار کوو. ستاسو له توجه نړۍ مننه. د خدای په امان.